قدرمنو پروګرام سپین خبرو کې تاسو ته یو ځل بیا ستړي مشوایو. حاجی نعمت شاه روغانی صاحب زمنګ سره ناست او د زمیندارو په ستونزو باندې هغوی سره د حکومت پر رویه باندې او د هغې ورځ په ورځ په ښکته تلو باندې خبرې اترې کوو. نعمت شاه صاحب یو پوښتنه دا لرم چې زمونږ کله بار ملکونو ته زمونږ تیار فصل نه ځي او یا دلته هم په منډۍ کې په مارکیټ کې هغه پوزیشن نه وي، نو دا زمونږ د حکومتي چارواکو کمی دی که نه زمیندار په خپله کوالټۍ والا فصل نشي تیارولی؟ دا ډېره ښه خبره مو وکړه، دا خو ډېره قیمتي خبره مو وکړه. دا د ګورنمنټ کمی دی جي. موږ د زمانې نه دا مطالبه ده چې تماکو چینی او موږ سره وا پر مقدار کې دي، د خپل ضرورت نه شوا دي، خپل فصل دی او ګوړه ټیک. تاسو دا چې کوم دی دا تاسو بار ولیږئ، د دې دپاره منډۍ وګورئ، مارکیټ وګورئ، نو ملک به مستحکم شي، معیشت او زرې مبادله به هم راشي، اکسپورټ به هم وشي او زمیندار به هم خوشحالی، میلونه به هم خوشحالي، کمپنۍ به هم خوشحالي، نو ټوله اسودالي به وي. لیکن ګورنمنټ بلکل زمونږ که د ګورنمنټ محکمې دي د دې متعلقه هغې بلکل چې کوم دی چې د هغې خپل مفاد پکې دي نو هغې دې طرف ته توجه نه کوي. که دا شی وشو دې طرف ته توجه شوه او زه دا د دې ستاسو په مهربانۍ باندې چې تاسو موږ راغوښتي او نن مو دومره مقرره کړې ده که ګورنمنټ د زراعت دغسې حالت وي لکه دا چې روان دی، نو زما خیال سره چې اتوپیا کې څنګه خط ته راغلی و که نه طبعي شوي ول دا به کېږي. ولې چې سخت کال خلک وایي چې موږ کال لګانې هم نه کړو، اکثریت تماکم نه کړو، څه به کوو؟ او زیاتره ځمکې که موږ وګورو زري هغه پلاټ یې وشو او بل پلاټونه وشو دي، بل ذاتي کومه چې قیمتي ځمکه ده د ابادي هغه موږ نه پلاټونو او ټاونشپ وغیره کړه. نه خو د زمینداري څه انکم نشته جي، هغه زمینداري خلک چې اعلی فصلونه به یې کول، اوس که په غیر اباده ځمکه ټاونشپ وشي او یا دغه وشي ابادي وشي نو ټیک ده. زه وایم چې ګورنمنټ قانون سازي وکړي چې په ټاونشپ پابندي ولګوي چې په قیمتي زري ځمکه باندې ته ټاونشپ نه شي جوړولی او په غیر اباده ځمکه که دغه کوي چې هغه د کاش قابله دي نو خیر دی، هېڅ خبر نشته. بل دا ده چې څو پورې زموږ صوبې دا قانون نه دی پاس کړی چې کور څوک جوړوي. د نن زما په صوبه کې داسې خلک ته چې هغې په 200 حجرې پکې بګله او کور او ډېره دي، بلکل دی چې د هغې دپاره لکه انډیا کې شته چې د هغې دپاره کې چې دا 10 مرلې 5 مرلې 3 مرلې او چې های چې کوم دی چې غټ سړي نو یو کنال دي شي، 20 مرلې دي شي، دې نه مخکې نه ځي، دې نه مخکې چې نه ځي. که دا شی قانون پاس نه شو نو زما خیال سره چې زموږ ځمکې چې کوم دي د قبر دپاره به هم ځای دي، دومره په تیزه ابادي روانه ده او ابادی کېږي. چې نن په یو غاړه ځي نو سبني او چې بله رادې په هغې باندې ابادي شوي، بلکل. هسې د دې څه وجه ده جي؟ ګوره حکومت هم په دې پوهه دی چې دا زموږ د معیشت د مضبوطیا اهمه ذریعه ده اګریکلچر، د هغې باوجود هم نه صوبایي او نه وفاقي حکومتونه په دې کې انټرسټ راړي. د دې وجه څه ده؟ دوی ته پکې څه داسې ريزسټنس دی؟ بس د دې وجه دا ده جي چې موږ اکثر ووټ ورکوو په ذاتي اغراضو مقاصدو ورکوو. که چېرې موږ دغه خلک 85% موږ د زمیندارو دغه ایم پی ای دغه ایم این ای دغه سینیټر ته ووایي چې ته به مهرباني کوې زما د حقوقو به دغه ته حفاظت کې تا لاله ووټ درکوم، خو زه ورته زما زوی نوکری به ماله به ذاتي. کله چې ذاتي شی زمونږ د معاشرې نه نه دی وتی نو زما خیال سره چې موږ ټول معامله خرابه ده. دا نقصان چې موږ له کېږي نو دغه کېږي. ولې چې ووټ موږ ورکوو هغه نه مو پګړی وتړله او هغه مو دغه بالایي وانونو ته ورسوو او هغه بیا زموږ تپوس نه کوي، بیا د هغه د حقوقو تپوس نه کوي چې چېرته د تماکو سال دی، د ګډي سال دی، د کمرې د خورې سال دی، زمیندار په کوم حال دی؟ بلکل په حال دی. نو او محکمې چې کومې دي زمونږ ناجایز تنخوا دي. زه به ته یو پوټې خبره وکړم چې د اقرار الحسن د پی ټي وي څه کار دی چې هغه لګي او هغه چې کوم دی ګندګیري رساروي او ځان مرګ ته تړي؟ دا د محکمو کار دی، بلکل د متعلقه هغې نه کوي، هغې نه کوي، هغه کوي. په کار دا دی چې هغه وکړي او کومه علاقه کې چې کوم دی چې هغه یو شی دغسې غلطۍ نیسي او ونیولې چې هغه متعلقه محکمې په هغه ورځ باندې ختم کړي، ټیک هغه به کېږي. او دا کومې اګریکلچر دفترې چې جوړې دي جي، په هر تحصیل کې هر ضلع کې د اګریکلچر چې کوم افیسز دي سرکاري د دوی ذمہواري شته دوی کار سره ایس د کوي دي بالکل غپته دغه جوړ کړی دي صرف کاغذی کاروي دا ماډل سروس سنټر جوړ کړی دي بالکل غپته د خپل مرده کسان پکې راوړي چې هغه د تسخته لي اګریکلچر والا په خپل مفاد پکې کو دغه دي دغه تنظیمونه هغه بالکل خاغیل چې کوم ماشينري ور کړی دا هغه کې دا چې دا په ریاض باندې زمیدار لور کوي مونږ خو چته ونه لیدل هغه نشته او هغه د غریات نسیوا دا او بل دا چې هغه ټوله بیکاره شو په اجاره خلکو له ورکړی دا خځه پټیکې ورکړی دا نو هغه نه مبلې چې دې صفای کې د سکی وردی او هغه په ټکم دینو ټول ټکم دینو دغه کې تاسو ورشي جی ځته نه پدې دا کې دومره ماشينري قیمتي د کرونو روپو لاله په پیر سباق کې او هغه چې کم دینو پکې کابل راختلې دی هغه تم ماشينري سره پاره وخت شو تا باشو دا شو یو اخیری پښتون لرم بیا موږ سره ټایم ختم دی د پروګرام چې ستاسو تنظیم دی او د ډیر وخت نه کار کوي د زمیندار د پاره موجوده چې کوم ایشوز روان دي ستاسو لای عمل سره د زمیندارو د ایشوز ختمولو د پاره بس اوس موږ زمیندارو ته دا پروګرام کړی دی بر زنګ شوابه کې پروګرام شوی دی جی جی او دلته هم شوی دی اوس دا پروګرام دی چې زموږ د مطالبه ونه منل شو موږ په دې باندې برابر کړ د تماکو مسله زنګ حل نشو د غنو حل نشو او د خور حل نشو دا نورې مسلې چې کمی موږ ته دې حل نشوې نو موږ د دې موجوده حکومت نه توقع لرو چې یاره انشاءالله دې د تبدیلۍ په نوم راغلي دي موږ له مسوول کي او که دې مو نه کړو نو بیا به موږ راپاسو موږ به جړا فریاد کوو به بیا احتجاج کوو بیا به چغه وو بیا به ټیک ده جي حاجي نعمت شاه روغاني صاحب ستاسو ډېره مننه کوو پروګرام ته راله انشاءالله تاسو ته بیا هم دعوت درکوو عزتمندو که موږ وګورو نو زمنګ میډیا چې کومه دا نو اغیم دا ضروري نه ګڼي چې د زمیندار اواز اوچت کی اغیم دا ضروري نه ګڼي چې د حاجي نعمت شاه روغاني صاحب غوندې خلک راولي د هغوی موقف والي هغه حکومت ته وړاندې اغیم دا ضروري نه ګڼي چې د اګریکلچر منسټر نه یا د وزیر اعلی نه یا د وزیر اعظم نه یا د متعلقه افسرانو نه دا تپوس وکړي چې زمیندار 1947 کې څنګه او اوس څنګه دی څه بدلون راغلی دی که نه زموږ د نن پروګرام غرض او مقصد هم دا و چې د زمیندار دپاره اواز اوچت کړو تر دې حده پورې زموږ وسو انشاءالله بیا به هم پښتونخوا ویب ټي وي د زمیندارو سره څنګ په څنګ وي چېرته چې حاد اوسئ د الله په امان.